پس چې یخېږي ها مړه نه یخېږي هغه لا اوس یې راوړې شابه راته ووایه بیا به بانګونه وایي که نه مړه بس هلکه را تر ما سیټ ته که که نه مړه دا سړی شعرونه نه وایي یار نه لرې که سیټ دی که مړه څوک د پیالې ډکه نه کړي دا خو ورکوټ نه ډکوي نه ډکوي مړه دا ډک دی دا بس یو دی باندې ته چونه واچوه دلته کښېنه ګردی را ګردی و مې نه لکه نو ته څه د جنازې مونځ کې ولاړې چې ته بیا سبقونو کې مخکې وروسته کېږي لږ شعر دی مخکې وروسته شه ده نه خیر ته بس هغه کپړې وپړې چې هلکه دوکان مخکې خبره ته یاد ده که نه هغه بوتان چې هلکه کله یو خوا کې کله به وي ګاک ولی نه راځي را مخکې شه یو ځله نوره لږ نوره ملګري شاته راشي تاسو خپله ځان ځای کړئ بس ها بیا به مې یخني وشي مخکې ډېر راواده ها اوس چې لږ هوا باندې لږ ته که ایسي دی را مخکې کړم و دې کته لږې دا قالوبې دي داسې لږ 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 نوره مخ پهلوانه ته را مخکې السلام علیکم مزګو شروع کوو ښه ستا بې روحۍ او خپل احساس سره په جنګ هم یم په زړه مې بوج دی د مودو راسي او تنګ هم یم په ما د خدای فضل هم ډېر دی او همت هم کوم خو داسې ده چې زه د مور په دعا رنګ وم سلامونه خوږو ستړي مه شئ امیر بېقرار یم او بیا بس دغه زوړ امام او زړې ته راوي دي را سره مل اوسئ ښه عجیز صاحب مې بیا خواله راغلی دی واورئ را سره خیر رالی درته وایو ښه ډېره مننه خو که زه مو یم چې بس زوړ امام او زړې ته راویږي بس اورو دعا د خیر پې وکړو ته درمان ځان خلاص کړې زوړ امام دی او زړې ته راویږي بس مې خلکو ته غاړه کې واچوې اصل کې دومره خبرې زموږ شوي دي چې زه یم خلک زړه ستړي شوي دي که نه یاره دقسې زموږ شعرونه هم دومره دي چې خلک به ستړي شوي نه یاره دې نه چېرته څوک ستړي کېږي اورو دي نوي نوي راته ووایه ته ما سره اکثر چل کې ته ماته وایې چې دا نوي نوي دي او اکثر راته ټول زاړه وي هغه بیا ما د دنیا مخې له راشي نو نوي نوي شعرونه راته ووایه چې تاسو کې خرچه نشته ته خپلو ویښتو ته وګوره د ما دې ته وګوره یاره نو ته یې ما علاج شروع کړی ته داسې ډاکټر نه خپل علاج کوې چې د هغه په خپله مې ویښته نشته نه زه خو تا نه علاج کوم څه د منیر نه یې کوم څه د منیر نه علاج کوم تاسو د طریقه جوړه کړې در به کړمه درله ځه چې ته څومره ویښته وې زه به درله درکړم خو اوس راته شعرونه ووایو چې ارشاد سادهګان یو که نه یار خلکو ته خاندو سادهګان یو که نه یار خلکو ته خاندو مونږ په کلي کې د ښار خلکو ته خاندو سادهګان یو که نه یار خلکو ته خاندو مونږ په کلي کې د ښار خلکو ته خاندو او زندګي زمونږ د ډمې په مثال ده مونږ د ژوند په هره لار خلکو ته خاندو ډېر ښه دی یار زندګي زمونږ د ډمې په مثال ده مونږ د ژوند په هره لار خلکو ته خاندو مجبورو مې تندې نه دي ګونجې کړې کور کې وژاړو خو بار خلکو ته خاندو ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه مجبورو مې تندې نه دي ګونجې کړې کور کې وژاړو خو بار خلکو ته خاندو څو شعرونه نور دي چې بې پردې کېږم که نه نور دیوال مې مه نړوه قرض به درکړم خو د کور دیوال مې مه نړوه بې پردې کېږم که نه نور دیوال مې مه نړوه او قرض به درکړم خو د کور دیوال مې مه نړوه په ما د پلار په شانتې ګران دی خفه کېږم پرې په ما ډزو که خو د رور دیوال مې مه نړوه په ما د پلار په شانتې ګران دی خفه کېږم پرې په ما ډزو که خو د رور دیوال مې مه نړوه ټیک ته عاجز یم خو عزیز لرم تربور لرمه بیا به کوي راته پیغور دیوال مې مه نړوه تنګ دي قربانیته بس دی ځکه نه زړونه نه نفرته بس دی ځکه نه تنګ دي قربانیته بس دی ځکه نه او زړونه نه نفرته بس دی ځکه نه او سم لکه د رور را غاړې وتې پرې مې د غربته بس دی ځکه نه سم لکه د رور را غاړې وتې پرې مې د غربته بس دی ځکه نه او وژنې مې ګیلې له چې راغلې یمه ملامته بس دی ځکه نه ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي
سپرلی هم زما د یار خپو پسې ګرځي او د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي یو وایه یاره ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي سپرلی هم زما د یار خپو پسې ګرځي د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي او د ماککې یې تنه دوه ځایه شوې یوه پیغله د پلار خپو پسې ګرځي د ماککې یې تنه دوه ځایه شوې یوه پیغله ده د پلار خپو پسې ګرځي او یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي ډېر ښه دی یار یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي او د قرضونو پیمانه یې پوره شوې څوک عجز د دوکاندار خپو پسې ګرځي د قرضونو پیمانه یې پوره شوې څوک عجز د دوکاندار خپو پسې ګرځي بېوسه یم کمزوری یم بې پلاره یم صاحبه خو سوال له چا نه کوم خودداره یم صاحبه بېوسه یم کمزوری یم بې پلاره یم صاحبه خو سوال له چا نه کوم خودداره یم صاحبه او منمه چې دوزخ دی خو د رور سر به مې بچ شي سورې ته مې د رور په سر تیاره یم صاحبه او هسې دې نه کوي اشنا تنور کې شور لمبې هسې دې نه کوي اشنا تنور کې شور لمبې ستا د ښایست لمبو ته نه رسېده اور لمبې او چې د ټوپک د لاسه بلې کړي کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټه مړې کوي خور لمبې ډېر ښه دی یار زما د پښتونولۍ او د پښتون کامو دغه ژوندی او تریخ تصویر چې د ټوپک د لاسه بلې کړي کم رور لمبې بیا یې اکثر په لوبټه مړې کوي خور لمبې ناروغه مور کچه کوټه د شړق باران او لوږه مونږ کره بلې به اکثر وې دا څلور لمبې ډېر ښه دی یار ناروغه مور کچه کوټه د شړق باران او لوږه مونږ کره بلې به اکثر وې دا څلور لمبې نه یې لاسونه سوځېدل نه یې لمن سوځېده د چا د لاسه بلېدې چې مې په کور لمبې د هې څادر زړې جامې یو دالانګي او ګړونج زما جس کره به څو اوسېږي نور لمبې لاسونه یې اوچت وي هر ماښام په جانماز دعا مې راته مور کوي مدام په جانماز او یقین وکړه که غږ دې چېرته راغی نو مورجان په تا پسې به اړوم سلام په جانماز او زمونږ په نصیب کې ازادي نشته دا ولې د خدای سره لګیا دی یو غلام په جانماز زمونږ په نصیب کې ازادي نشته دا ولې د خدای سره لګیا دی یو غلام په جانماز زمونږ نه پس مې ونه کړه دعا چې غږ دې راغی ما ستا دپاره هر څه کړل نیلام په جانماز او عاجزه پښتنو ته ضرورت د اتفاق دی وړاندې مې که خدای ته دا پیغام په جانماز او وروڼو بېل کړی بې حسابه بې کتابه یم خپلو وړو بچو ته لاجوابه یم وروڼو بېل کړی بې حسابه بې کتابه یم خپلو وړو بچو ته لاجوابه یم الله به ما له په دوزخ کې عذاب نه راکوي زه راتېر شوی د دنیا د هر عذابه یم الله به ما له په دوزخ کې عذاب نه راکوي زه راتېر شوی د دنیا د هر عذابه یم د مور د غېږې نه غربت داسې تروړلی یم لکه وړه پاڼه لوېدلې د ګلابه یم عجیزه ځان چې په سرو وینو سرو کولی نه شم زه انکاري د تشې خولې د انقلابه یم نه دي په هېڅ حال قابلې نه دي د یار سترګې د زوال قابلې نه دي د ماکو دي ورله جړلې وچې کړې زمونږ بیرې اوس د ټال قابلې نه دي د ماکو دي ورله جړلې وچې کړې زمونږ بیرې اوس د ټال قابلې نه دي یوې ښځې خپل خاوند ته وې ستا لوڼه ماشومان یې د سوال قابلې نه دي او پرېږده چې زما په ګریوان ساسي زما اوښکې د رومال قابلې نه دي او پالیه سې وخت خراب کړلو عجیزه د لاس کرښې مې د پال قابلې نه دي او لکه ګل چې د اغزو په منځ کې اوسي زړه مې داسې د ګیلو په منځ کې اوسي دا خو زه یم چې د غم په جال کې پروت یم یار خو تل له خوشحالو په منځ کې اوسي
او زړه مې وخوړه د یار غمونه داسې لکه بوټي د وینو په منځ کې اوسي د یار په څنګ کې داسې یم خوشحاله لکه کب چې د اوبو په منځ کې اوسي د عاجز چې په سلګو ژړېږي خپل ترې لاړل د پردو په منځ کې اوسي مړې یې سترګې په وصال کړم او که ویسېږم تصویر دې ځان سره سنبال کړم زمونږ د کور په کچه تاق کې ستا زاړه خطونه دې زمانې ته یې مثال کړم او ما له رقیب ستا د څادر یوه ټوکړه راکړې حیران یم جوړ ترې ډنمار کړم نن یوه کونډه بېوسۍ دې حد ته راوستله ویلې بچي عادت په سوال کړم لا یې تر اوسه د غریب برخه ونه منله چې دا شتمن خلک حلال کړم د زړګي کور ته مې هر غم په نیمه شپه رادرومي عجزه بل ورته مشال کړم ستا لیونۍ به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د بلې لمبې خوا کې چې پتنګ مړ وي زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي او هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي او د ما د قام د بېرحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي هغه سړي نه لوبټه او څادر دواړه توق دی چې کوم سړي د لوبټې څادر په ننګ مړ وي چې د حالاتو د بلې د پېغلې خواله رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي ډېر ښه دی ډېره مننه ډېره مننه